Да, дърно да стана да работам много, аз би застал с тази пара опен към килите, опен към я, къде е са лоди килите да е достанава апликейшн на дърно, за да бе тази от опен към ама към алитерика да пеша има достанава тази видео дърпая пара да се разгори. Къде че тази дърно дърно, като подеван бе клик, къде е да си, са пава дърт рахла си достанава. Лъмре бе тази раз към нактивите по гълт, подеван бе клик, أركلت تاس بدي بني كليك وكي داو دلت بتاس يقبل إيميل ورك مثال يو إيميل وتنخاب كاري ويجي بارك نقي أم دا دي دسانو دلت بتاس بقبل عمر وركي how old are you دلت بقبل age وركي بقبل عمر وركي زي مثال تلي كنت بويش تيرس او دلتا با جندر واقعي يعني خبال داغي انتخاب كي تاس ميلس كا فيميلس مرتو يا ميلو او دلتا براس من دوستان بر كنتينيو با نبا كليك وكو دا دوستان دار اخلاص با دي كنور ايس كار دوستانو ما كوي دير اصانا تريكا دل نمري دلتا تاس دال سي اخستاس كوين سي جي سي بردي نو دي دا پارا بزا تاس تا تريكا واشا يما دلتا تاس دل دلتا سي بديك تاس تنو بيسي اگر تلسي دا اپل دا كوين سي بانچ كلا تاس كليك واقعي دوستانو دا به ځای پلال ته اون کړم دا چې راغلی و دوستانو دا دی دلته مثال زه پر دا کوینس باندې کلیک وکړم او ما ته راواړو دوستانو دلته تاسو لیدلی سي دا دی تاسو لیدلی سي پر دا دلته ما زه پر دا ګیمو باندې هم 431 کوینس مثال دا دی 1400 کوینس دا پر دې باندې زه ګټلی سم او دارنګه دوستان دلته تاسو راځي په دا ریډ ریډ مور باندې کلیک وکي یعنی کله چې تاسو خپل کوینز راکړي خپل اندازه دلته تاسو کولی شئ چې پیپال ته یې ولیږي پیپال ته یې لیږلی شئ په ډېرې اسانۍ سره او دلته تاسو ته درښیم دوستانو مینه موبایل ریچارج خپل موبایل ته ریچارج کولی شئ دلته به خپل هغه طریقه به درته وښیم ډېر اسانه دي لومړی دوستانو تاسو دغه زما ریفریل کوډ دی مثال دغه ریفریل کوډ پی اتنیوی اے پینزه ایچ دا غری پیر کود رواخی زی بی تاس تا دلتا پا دا بغل کی سکرین کی تاس دلائی سی چی ما دلتا تاس تا بتیشه دی دا غری پیر کود رواخی دلتا لانی خپل چی کل تاس دا اکانت را خلاص که پا انتر اری پیر کود بانی کلیک وکی کل چی دا غری پیر کود تاس ورکی تاس تا با دایریک کی پینزه سا و کوین سدر کی زی مثال دا خبر دا زده یو خپل ملگری ری پیر کور دی اغرا اخلا مرکوم بارا تاسو دلتا سی جدا کوینس پا پینزه سا وستی زبی وستاس تا وشن دوستانو دا د دوستانو هغه ریفریل کوډ ما دلته ورکړي دلته تاسو لرئ چې په دا ځای کې ما خپل ریفریل کوډ ورکړي اوس دلته لاندې پر سبمیټ باندې به زه کلیک وکړم کله چې زه پر سبمیټ باندې کلیک وکړم دلته تاسو لرئ چې دا کوینس په صفر دي دوستانو دا به دا دي دا دوستانو ما سبمیټ کړي صحیح دوستانو دا دي دوستانو او 1500 کوینس ما ته راکړي تاسو دلته لرئ چې میسج مې ترالي او دا دلته تاسو لرئ چې ګیټ بوینټ 5 ډالر اینډ 100 ډالر فور دوستانو هغه مکمل دلته ماته رالي نو اوس زه غواړم دوستانو زه څنګه دا اوس موبایل ته ریچارج کولی شم دلته به تاسو دوستانو خپل د موبایل شمېره ورکړي مثال د خبرې زه د خپل موبایل شمېره ورکوم دلته به ستاسو خپل د کنټري کوډ لومړی ولیکئ دا د 003 د افغانستان کوډ دی تاسو به دا ولیکئ او خپل موبایل شمېره به ولیکئ دا دوستانو ما خپل د موبایل شمېره ولیکله او د کنټري کوډ مې ورته ولیکئ دوستانو تاسو به هم خپل موبایل یعنی کوم شمېر چې تاسو ریچارج کوئ دا ام ټي ان شماره ده دا دوستانو دلته تاسو لرئ سي ام ټي ان افغانستان یعنی دلته دوستانو 2400 کوینز چې کله تاسو پراکړي بارش په 2500 افغانۍ تاسو خپل موبایل ته ریچارج کولی سي کله چې تاسو دغه کوینز پراکړي دلته به تاسو دوستانو دا خپل شماره ولیکئ بره دا ټاپ باندې کلیک وکړئ په ډېرې اسانۍ سره تاسو خپل موبایل ته پیسې ریچارج نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي درنو دوستانو چینل سره سبسکرایب او څنګه بیل آیکن